बेखेफयम बीमिनियम बेयारयम खनयम। बेखेफयम बीमिनियम बेयारयम खनयम मुदे उश्विचिदासि बेकरारयम खनयम। द वक्त जबर स्तगुलम खो दासियम जोरले द वक्त د جبر ستغلم خو داسې يم زوره لې زری زری د چاله انتظار يم خنه يم د وخت د جبر ستغلم خو داسې يم زوره لې زری زری د چاله انتظار يم خنه يم رازا غني پتا پسې مې خدای ګو چې جبای شو رازا غني پتا پسې مې خدای ګو چې جبای شو د مرګ او د ژوندون په نیمه لار يم خنیم. د دې دور د خلکو د ذهنونو معامله ده، د دې دور د خلکو د ذهنونو معامله ده، د دې دور د خلکو نه بیزار یم خنیم. ته لږ راته راوګوره سکار خو راله جوړ کا، اے ته لږ راته راوګوره سکار خو راله جوړ کا، چې داسې ستا له غمه بې روزګار یم خنیم. هغې ویل د کور کار ته مې خص کې سمې نشته، هغې ویل د کور کار ته مې خص کې سمې نشته، قسم دی په اعظم پسې بیمار یم خنیم. بی کیفه یم بی مینې یم بی یار یم خنیم، مودې وشوې چې داسې بې قرار یم خنیم.